Ponnashika vuole patano Dammi tanto il birria se sono grattugiato. davanti. Ho Eh? zamal se poter fare lì. Ma so qual è il game con biasa zambachti gian la tablina che ho qual hope dat come da kick. ما تارنګو کې کنه دوانه به خوب کې خوب وکړو، تاسو به زه ګرمم لګوم، دوانه به یخ خلاتې پراته نازې په دا مخ مخ ته وای والله. چې څه شی غواړي دل در لېږم، رنګم در لا در لېږم، موبایل هم در لېږم. خپل ماس رینګ مشته دی، موبایل مشته دی، کټ مشته دی، بالخ مشته دی، ارست مشته دی. دا څه دی بالښت ته دې سره لاموم کنه مړی رنګ را ته وکه. بختي جانا ګوره دغه څه سړی نه ټولو ته سلام دې زړګه. سکرین وټکوي مړه یار، تاسو دا سکرین والی نه ټکوي، دا الله بندگانو کو نیم کړم په دې سکرین ټکوونو. دا څومره مې د تویل سکرین بختی جانا ما ټیم سیدا سی بیری موبایل اینګ سیدا کو تخ شخه پر رکھے بختی جانا سیدا پلی او کمنا یو ہزار دو کا پای پلی کا مانا دو کا پای پلی کو کنا وعلیکم قسم السلام یار. کوم روڈ بن کو یار زر وتا پلی کا یار، زر زر وتا پلی کا یار، کی مانا کا زر زر پلی نو وتا کو سی پلی خلا کا بکر زر پڑی گو روڈ میں بن کو دھر علی کو تا زر وتا مالا پلی مان کا دا ما تے پلی پلی کا غیت پلی نہ کی زر زر گفٹنگ پکے او کا 500 پکے او کا چی صرف زر پورا ش پدے بنے مڑا یا پنشمنٹ کو یار سارا استے پ پنشمنٹ تو نو وڈا تا والا. وعلیکم السلام دا راشی ما تاسی گولو لی پتہ نشتا چی دالے ول د چا جوړ کڑے دا 33 پتہ نہ لگی یار. لیول ما دا جوړ اوس کړی دی 500 ما تا ما نشیشت ہے جا پلے گائز ما لا کو جا سکیں پلے کی نہ مانی کتنی ناس یو زارو لا یو زارو لا یو زارو لا چیشے توتے کا توتے کا دا کتا کم ما دا تا چواری دا خدای نیک بخت پتا بنی دا ماڑے بس سم دا تا نا ازار پنیشمنٹ جیر لے پانچ وان ناشتا کې پر دا خور مانه نه د دې مرګرو دا ډبل ټیپ علي خبره ته کوم زه تا ته طریقه وشم دا لاس گیم دا صحیح ده لاس گیم دی کپلې چوک تکي خو صحیح ده ما موبایل چارج بيخي ختم ده هي الا پنام دے دو الا پنام دے دو تدا الا پنام باندې لگ لگ ګرو چات کا کنه الا گفٹر دے دو نا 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 دسی نا کنه گفٹر دسی الا پنام اے دسی لگ نور رو چات کا وی الا پنام دے دو نوی ڈبل ٹیپ دیس کے من گورو ڈبل دادا ٹیپ دیس کے موبایل لگ شابس بلان دیکھی لازم لنو چو خو چو خو کاری کنا تو خو بیخی کاری نا چو چنگا خزی تا تبا سا خوزا پکٹ ناس دیم پشتین چی در والے دم خیر دے لگا لنگی تا وخی جد سیا لنگی کوٹا نا یا گوٹ تا شا دری خوب مست دو وعلیکم سلام کانزلی مکا و خودی دخا کدا چا تا لگی آئی آه؟ دا دلته یو بل کس تخت کوم ما کا و کانزلی مړی تاس کانزلی بادی کاری مړی تومره خسته جی نه نه مړه یکتی دا هغه غوندې سر سایو سر بونه غوندې سر دې لکه سر بونه کم سر ما خو دوا سر نه دا نه وکسی دا وستان شم دې وستان دې سر بونه غوندې دې دا سی ته تای ذلیلا. وعلیکم سلام خور کنزلی مکو خدای ته خرکه ک کورې لګونه به دي کوم ډیر کې شه مندراړه چیتا څوک خپاش وی خپاکی ګم ساي کلاو ساته ز درزم والله ز درزم په ایمان لای کلاو ساته درزم کوم لای کې می چارې ختم دي بس 2% پکی پات دي میرمنه ډډه ده زدا تا گفتنگ کو ما بجلی نستا پکی گما گائز گلو نہ کلی گائز گلو نہ دوا کا ساتھ گلو نہ ولے یلا کا ان مول تو ولے جاڑے ان مول راشا کنا ال مول ال مول تا ال مول نہ سیل مول کی جی گائز من نہ قربان گائز ڈبل کی 1000 پر ابے خدا دے تباہ کا چ تباہ ش غزما مر گرے دے یار تا تا مالا جتا عمل گری ش جا وے خزا غ پخپلا خزا دا مشکل نہ دے پوش گئی ڈبل کی 1000 پلی گئی ڈبل کی پلی کا یالا سر ہوتا پلی کا کنا دا اللہ بندگانو تم را کٹے کٹے ائیڈیا نو ناراضی دلتا زر پکے نہ شے پلی کا وے مانا نظر کا ڈبل دے ڈبل ڈبل کی پلی کا زر ہوتا تا مینوال کنجوسان دی کنجوسان نہ دی دس ٹا نہ دے راسا گفٹر راسا نہ تے خدا نے بخت یو گفٹر ہم راسا نہ ما سا بس دا سیز در یو خبر گفتران زتا تا خبر اتر شو گفتران چې کله لیول جوړ کی به تا تپلی نه کوي خالی در باندې در جیبا
تا تخپل هغه ترشکاری چې ما خو دوره لیول ده اوس په ماته ویلکم کوي نه کوي ویلکم ورته کې دې به شوټ تر باندې تیر سي قسم داسې ویلکم ورته خو سپی لور بایا خبر او ورځ زد ته زد له درزه مزه ز ستا پوغ گیپټر جوړیږم خو ته ما د یو شیم دیوانه جوړ کا بس څه دیوانه دی جوړ کوم دی دیوال دیوانه به دی جوړ کوم دیوانه می کا بس دو سیمی دیوانه کا کانا چې بس زو ما چې مړ ستانه می دا سرم قربان ولا پوخ گیپټر دی جوړ اسی دروغ وتا وی گیپټینګ وتا نه کې ولا چې وتا کومه بس دا مچای را مچای را مچای را ای دا مچای دا و دې نه چې خدای دې غر کا ما غوازي غره غوازي غټیز بدن لاړ شي دا څومره غټه ده با سي چې تا ولا کو نه چې ټیز بدن وځي کا چا وې دې ټول غړ غړ چا وای ما نه زلیلا دا ته چې تک په خور کې وی په لک چې ته غډې رماستې کرسي کې ناشته وي اوس کټ کې ناشته دا څه ټکی ساده یا نامه ته بعد کې کور دې ٹھیک شه بیا ای تا بعد نظر کلی ترالم پی خوار نہ کلی ترالم کلی کی تا تا پتشتا سی نیٹ کار نہ کئی سی آل تا پکو ای تا بعد کی اما بیا نیٹ کار صحیح کئی خو تالا پتا دی سی آل تا می کور دی خو مونگا او سیگو خپل کلی کی آل تا زو گوشی لارو شم او مطلب مور می ورا سر مونگو تلیو جوش پی موکر بیا واپس را لولو ای تا بعد کستا خپل ذاتی کور دی پی ایمان نا نا زمونگ پرینڈ بنی خیستی دی خپرند باندې دې خسته دې او ګرمي کې مونږ به ډیر الته یو ګرمي کې دلته کلی کې کله کله بي دلته کله کله بجلی نه یي سیګان دلته لګېدلې دي او بجلی نه یي نا ایتابات کې ته خدای دې غر کا کز تا ته یو خبره کوم ګوره اوس مو څه پورې خطا سما غاپم لګاو کنه یو څه لګاپم د سلو کوم سیریس خبرې ته تکو نه دوه درې ته ګوره خزای کنه ستا خو خاون خو دې نشته کنه نه خاون می نشته ولی په خاون می جان اخ که کسه دی تو زما خبر ته خو غوات کوونی سا کنه خاون کی دی کی دم بوش وس می خولې نه گاډې وډې اوري ز تا ته یو څو خبرې سیریس کوم ګوره یو ستا لیول جوړ کړه د وی ای ډی دی 30 ته کڅو لیول دی یو ول 30 ته یو ول 25 ته ها دی وی 25 ته یو دی 30 ته او مطلب یا لکه ټول ډبل ډک کا وزردا او مطلب دا د یو 22 تا یو 25 تا یو غدا 30 تا نا ته اوس په دې تور ته یاره کې ناسته مو چورو بندم ځان خوري او په دغه بندم ځان خوري ته د لیول کې څنګه منډي چې تعالی ول جوړو ما اسی جوړو زه خو بس مال خوان را کوي چې زه برور ته ناسته او گیفتینګ کوم سپی آدھا خلو دی مندر آڑا دیسی تو وہ شاکی جی سپی بیدا ماول آگا شے بند کیا چی شے بند کم دلستا خوار چا کولاو دی زبا دکی چی شے بند کم نا نا تو پا ایمان ہوا ہے ستا اس خپل بیزنس تسی خپل کاروبار دیشتا صحیح ہوا ہے مانے ما تک دیز زین ٹیم کی دیر خی خبری مکم زین ٹیم کی دیر غلط زما بیزنس نشتا زا غریبا جینے یا ما غریبا جینے اس سمیں نشتا دے بس زدہ گفترانا تا داوام زما تا دیر دیر پیسی راولے غین و تلاس کې ور ولای ډیر شلې ولې د وی ای ډی جوړ کړه او د وی 25 لیول جوړ کړه او ټول تور شپه دا اوس کو چې شې لړم ور نه نه وځي غونډل ور نه نه وځي او یا خې کې نو به به خلا کوئی لایب تا نهسته او به چاته ډاکټر تم نشي ویل چې لایب تا نهسته ګایز ګولې نه پلیګې ترې کسان ګولو چالور ګولو نه ولې یان به کسان نه چې ته دومره غریب نه ته د لیولې څلا جوړې نه خوان درکې دا لیولې زبس زما ته سې چوک گیفتینګ کوي زورتا گیفتینګ کوم نو تا ته په بدل گیفتینګ کوي خلک نه زه خپل خوشال وعلیکم زه غریبانو خلکو ته گیفتینګ کوم زه خوش غریبانی ورته گیفتینګ کوم دلې انسان تا ته بوله غریب څوک شته د کم اصلي ته اوس په دا کم ځای کې ناشته خدای دې غر کا کله دې په کوناټو مر دغه چکونه لګي او مچر او کله دې په سر کې نه نوتی دا ته څنګه تا نه بوله غریب شته چې ته ناشته زه پاس پچت باندې ناشته پچت کې ناشته کچت نه لاندې ناشته خو مچرو ته خو ناشته تکا تور تیار ده پوښوي ټول خلا شوی
अल्लाह दे भी नहीं। पगाड़ी हुआ है का जी, पगाड़ी पर धमाके हुए इस तल से उदल से पास पचत ना से बे बदल त मैं सिन गर जीगी ता प्लार ब गर जीगी और सिन ने कमरे तलाड़े शमा अल त खुताल पता दी बिजली निश्त दी और बिजली निश्त दी बे खुबल त मैं खली राबाने बई गी राबाने बई मसाला सोलर वाले ना लगे, सोलर सोलर दे वाले ना लगा वाले उस मुदा कोर जोड़ कर ले पैसे निश्त गरीब आया गरीब आया गरीबाना चारमान ना दिखा रहा खस्ते का तो पैसे नष्ट हो गए। चारमान चाहिए, चारमान चारमान चाहिए तो गुआ पोस्ट के बुश वाले माँ वाले गुआ गाने दिखा चमंद्रान मखते वरक्सा कमाल वाले खबर है और जब पर इस्लामाबाद की तरफ चीज तस्सी चीज है क्या चीज रहने मंदिर माना ना بختی رحمان اسلامباد چې ته هندوسی کا بختی رحمان یو ضرورت پوره کا کتا غ بختی رحمان ته ډیر غټ گیفتینګ کې ماته دې څنګه دوه ګولون راويشته نه اسلام آباد کې ته چې کاروبار کې کدوان مدوان خرڅه کې څه کې تا باس اسلام آباد کې نه يم خو دې غر کسي غر سي اتي غژلاندې بده چی ته ای تا آباد کې تا آباد کې څه کې په خبر کې کور مو دې کور کې څه کې خو دا رین کور دی نو استاباد کې څوک په کورونو څه کوي درې او تا با چې دا تکل زموږ بیماران یو زموږ خپل پردي بیماران دلته چې کله چټیا نه ولګيږي به زموږ ګرمي کې الته لاړ شي تا با چې پلاټ چې کار کې څه کار کې ته کا بزنس کې مطلب ټیوشن چاله کې سبا کوې زما هیڅ بزنس نشته ته غریبه خزایم او غریبه جینې کوم زما بس بزنس خو خزایم خزي بس بزنس او هو خزي سا غدوم را اور کوټه بزنس او دومره غټي پیسې غټي خوتي غټه نشي پوي نه لته پتا سو باندې دا سو پتا سو خړې سره داسې داسې سپرا دی کنه دا دی باندې بزنس کوي مال پتا دی الله کوم کنه مړ ته کنځلې کې کنه زتا ته بزنس خبره کوم ما ته وري وای چې دومره قدر وخه یې زه په دې خبرې دي نه پوي وخه ته دې ورکه شم وای وای خدای دې غلط کته غلط تر خپل سوچ کې کنه ګور ته ټول ورته ګور शरबत रेड़ा कुलाओ का कसम दे लकुना बगाटी खालक बोई जीना ही ना शरबत कुराजाई बेईमान खप खैरत पैसा गुलाव गड़े दे माल पहले को बत्तर रवाने से ऐसे आगे वाला को गुलाव कड़े दे शरबत वाल कुछ पढ़ी थी कांजले मको तो आता माजर पेरे वाले माता चित्त वे द खोर मोर कांजले मको पति से डर सा खपाके गम बे द के चुका को मा गुआरे बरका को मा दी गुआरे बे ये लग चालूर सवा कसान है स्टाइम आउट आउट सो पिया उपनिष्मेंट वन को दला बंदे गानों डबल टैप के टूल डबल टैप के लिए बतरा का पसंद पूरा काई तोरा तो पान वाले दसी तो पानू ना परा पसंद वाले पूरा का चीज़ लिम्सर